امام مجاهد هستم، باشنده شهر کابل. اینجا در لیسه الفت آمدیم تا رای خود استعمال کنیم به خاطر تعیین کردن رئیس جمهور آینده کشور خود. از تمام مردم افغانستان خواهشمند هستم که در هر گونه شرایط وخیم رای خود استعمال کنه تا زعیم آینده خود را تعیین نماید. نن په دې خاطر دې سره راغلی چې د انتخاباتو کې شرکت وکړو، کله چې د خپل رای دی ورکول په خاطر باندې وطن او د خلکو سرنوشت یو تغییر ورکړو. له خلکو نه مې هیله دا ده چې ډیر کوشش وکړي دغه اخرو درې لسیزو ناوړه حوادث کړنې وړنې په نظر کې ونیسي، داسې یو چاته رای ورکړي چې خدای ناخواسته بیا هغسې زموږ او تاسو وطن او خلک په وینو کې لامده نسي، بیا مو ښار رانسي او بیا چورو چپول او د دغو مسایلو ټولو مخه ونیول شي. Thank you.